nun kay makapod ma do yung sa sigun sa taluko de PTI sa chunke sa the personal the kapwa jaman ida ko yun ma mustapishway ma ehtijajan sa mustapishway pa de wakke no pil halam sa ma da ko yung mulaqatuna da dritsalo roje ushule kisa ma mulaqatuna mshuyu kabari rawani di wala final decision lamang ganade agaste no am nan sabake khozo am activities ko mo yo samaji kar ko nema aw za de tole ala qaid qom khidmat ko mo de yo khadim pa hisiyat mane qom to ala re siyar mubarak khozo ma moqif der wa zehde aw mahkam ma weli di aw che gaza ma kam khadshat u gaza ma che kam khabar we da kam khadshat po wajban che fa am media mane am data sur khor sho چر انور زیب خان د ایپ سی آر حامی دی چونکه زه د ایپ سی آر نه مخکې حامی وم زه نه اوس د ایپ سی آر حامی ما خو زه د دې شي ما مخالفت کاوه چې دا اوس یې کوم شی د پاټا د پاره راوستو نه ایپ سی آر شه نه ریګولر لا شولا نو دا خبره مونږ جوړلې چیرې دا په ایپ سی آر کې په الحالو یعنی یو اصلاحات پکار دي او یا ټوټلی په کې پی کې کیزم کې دل پکار دي ما د دې خبرو د ریواج یک ټم مخکې مخالفت کړې دي زه وسم خلاف ما او چا چې مټیانې تقسیم ولې هغه خلکو ته اوس احساس خو شاغوي ته پته ولګیدا چې مونږ په کم دلدل کې ورو ورځو او علاقې د پاره هلې ځلې خو زما د قوم د پاره چې کم خدمات دي دا خو د چانه پټ پناه خبرې نه دي ته خو د ټولو لست ما خو دلې دا و غوي وته ګوري باقی دا اوس چې کوم اکټیویټیز سٹارټ دي دا ډېره ښه خبره ده د پاټا د پاره بیا د ینګ جنریشن د پاره ولې چې د پاټا په باره کې ټولې دنیا ته یو داسې پیغام تللی و چې دا دهشتګردي دا بې تعلیمه دي حالانکه د پاټا کې ډېر امن پسند خلک دی اوس په خلکو کې اویرنس راغلی دی نو په کار ده چې زمونږ د پاره دا الې ځلې وشي او یو ښه پیغام زمونږ په باره کې عامې دنیا ته لاړ شي ځوانانو له زما ټولو ځوانانو ته دا میسج دی زما ورته دا پیغام دی داسې سوشل کارونو کې لکه دا کوم چې یو خو د ټولو نه اول خبره د تعلیم دا ځکه چې په کوم قوم کې تعلیم نه یغه ترقي نشي کولی ځوانانو له خو له اول په کار دي چې په خپل تعلیم باندې توجه ورکړي او د تعلیم سره سره د کیل کو دم د ژوند دی ویسه دغه دغسې اکټیویټیز کوي څه دوی واخلي نو د فضول کارونو نه به دوی بچ د معاشري وي ښه معاشري څه به جوړ شي بذات خود د دې حواله صاحب یو کلیر کټو او زه ما په خیال باندې چې کم تعلیمي اب تخلق دی دا غو ټول بدل ته زمنګا په دې ملک یو سیستم شته دی یو عدالت شته دی د دې لپاره په کار ده چې په عدالتي سیستم باندې د سزا ورکړي شوی به د سي ار یو سړی را پاتېږي او غو د جج کردار مدا کوي او غو دغه کردار مدا کوي زه خو به دې پر زور الفاظ غوړې دې مذمت کوم چې دا ټیک کار نه دی شو دنیا ته زما دا پیغام دی او به خاص کر پښتنو ته چې د پښتنو په باره کې دا کم پیغام ټولې دنیا ته تللی دی د دهشتګردۍ چې دا بې تعلیمه دي داسې یو د امن پیغام دی ټولې دنیا ته مونږ داسې اکټیویټي نشته